ننګرهار کې د پاکستاني حکومت پر وړاندې قهرجن لاریون کوونکي وایي پر حکومت د معاملې شک لرو په خپله د پاکستان اغزن سیم ټولوو. په ننګرهار کې سلګونه کسانو د پاکستان د وروستیو غیر قانوني کړنو پر وړاندې لاریون وکړ او د حکومت پر چوپتیا یې هم نیوکه وکړه. د ننګرهار سلګونه کسانو په یوه لاریون کې راټول شوي وو او پر فرضي کرښې د پاکستان تاسیسات او اقدامات وغندل. دوی همداراز وویل چې که حکومت معامله کړې وي ولسونه یې غندي او پر وړاندې درېږي. دوی پر حکومت غږ کوي چې چوپتیا دې نه غوره کوي. پاکستان له څو کلونو راهیسې پر ډیورنډ فرضي کرښې د نظامي تاسیساتو او اغزن سیم د تیرولو کار پیل کړی دی. په دې وروستیو کې پاکستاني رسنیو ویلي وو چې د دغه اغزن سیم د غځولو د کار ستره برخه بشپړه شوې او په پاتې برخو کې هم د اغزن سیم د غځولو چارې روانې دي. پاکستان نه یوازې دا چې پر یوه فرضي کرښه د رسمي کرښې په څیر اقدامات کوي، بلکې تر څنګ یې له دې فرضي کرښې هم راوختي او افغان خبره یې لاندې کړې ده. په کونړ کې ګڼې ولسوالۍ او کلي په دوو برخو ویشلې دي او خلکو ته یې ستونزې جوړې کړې دي. اوس د زا په ننګرهار کې د پاکستان د دغه ډول ظلمانه کړنو او حکومت د چوپتیا په اړه لاریون شوی دی. سلګونه کسانو په دغه لاریون کې برخه اخیستې وه او دوی په افغانستان او سیمه کې د پاکستان کړنې غندلې. دوی پاکستان د تراګرو ملاتړی باله او په خبره یې د افغانستان د 40 کلن نورین ټولو جرړې په پاکستان کې دي او باید د دغه هیواد پر وړاندې اقدام وشي. لاریون کوونکي وایي ډیورنډ یوه فرضي کرښه ده چې د لر او بر افغان ته د منلو نه ده او ټولې په یوه خوله د لمانځه وړلو او ختمولو غوښتنه کوي. ولسونه وایي لومړی حکومت ته ګوري او که حکومت د پاکستان حکومت پر وړاندې کوم کار ونه کړ نو اړ دي چې لاس په کار شي او د خپلې خاورې ساتنه وکړي. د ننګرهار یو اوسیدونکی او د لاریون ګډونوال په ظلمین وایي پاکستان دې په دې پوه شي چې دغه اغزن سیم به ولس ټولوي او له منځه به یې وړي. د ده په خبره خپل ولس ته دا پیغام ورکوم چې د لوی افغانستان پر نقشه غور وکړي. پاکستان به د نړۍ له مخې ورک کیږي، دولتونه به د دې مسلې غم کوي، که نه خو ولسونه به د پاکستان د اغزن سیم او غیر قانوني اقداماتو پر وړاندې درېږي. د ننګرهار اوسیدونکي همداراز وایي چې د خپل حق د غوښتلو لپاره هر ډول سرښیندنې ته تیار دي. یو بل لاریونوال وایي اوس به زموږ وسه نه وي خو له خپل حقه دفاع کوو، اوس اغزن سیم دی خو که پولادي دیوال هم جوړ کړي نړول کیږي. اوس حکومت ته په تمه یو خو که یې کوم کار ونه کړ نو ارومرو به ولسونه راټول شي او پخپله به لاس په کار شي. دوی پر حکومت هم نیوکه کوي چې چوپتیا یې د اندېښنې وړ ده. د لاریون یو تنظیموونکی وایي حکومت چې څومره چوپتیا غوره کوي دا اندېښنې ډېروي چې ګواکې پر کرښه معامله شوې ده. دولت په دې اړه چې څومره نغړې کوي څومره ځان نه خبره ښایي دا مسله داسې نه ده. موږ یې هره معامله غندو، موږ لاریونونه کوو چې حکومت رابیداره شي خو که ونه شو په خپله لاس په کار کیږو. د ننګرهار اوسیدونکي د پاکستان د وروستیو تحرکاتو پر ډیورنډ کرښه د اغزن تر غځولو او تاسیساتو جوړېدو په اړه داسې مال غبرګون ښایي چې ویل کېږي د پاکستان لخوا پر ډیورنډ کرښه د اغزن سیم د غځولو او تاسیساتو جوړولو کار مخ پر خلاصېدو دی خو حکومت تر اوسه په دې تړاو هیڅ غبرګون نه دی ښودلی.